تاش ډلې د مزار شریف د چاودنې مسؤلیت ومانه. سلام ستړي مشئ، وخت مو په خیر. په لوی افغانستان چینل کې د تا ښه راغلاست وایم. د نویو تازه خبرونو دپاره در سره لوی افغانستان چینل سبسکرایب کړئ. داعش ډلې مزار شریف ښار کې د چاودنې مسؤلیت ومانه. د اسلامي دولت ډلې یا د داعش خراسان څانګې په مزار شریف ښار کې د نننۍ چاودنې مسؤلیت ومانه. بل لوري ته د دې برید په تړاو د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی خبریال ریچارډ بینانټ پر ټویټر لیکلی دی چې نن بیا افغانستان د نورو چاودنو ولړزاوه. په مزار شریف ښار کې د جومات هدف وګرځاو او قربانیان یې یوازې هزارول. ریچارډ بینانټ زیاتوي چې په منظم ډول پر هغه ځایونو بریدونه کیږي چې ګڼ شمیر پکې ژوند کوي، لکه ښوونځی او جومات د بشري حقونو سرغړونه ده چې باید سملاسي د دې تحقیقات وشي او له عاملانو سره یې حساب وشي. نن د مزار شریف ښار د دویمې ناحیې اړوند د سې دوکان سیمه کې د شیعګانو په مشهور جومات کې چاودنه وشوه چې لږ تر لږه 12 تنه پکې وژل شوي او 10 نور ټپیان شوي دي. دوستانو، دا زموږ د دې ساعت چمتو کړی خبر. تر بیا ښې چارې.